دا تاسو وینئ دا د مونږ سره د چپریال د خوړ نظاره ده دا مونږ سره چپریال خوړ دی مونږ پرون ماسخوتن ناغلی شپه مونږ په چپریال کې وا دلته مونږ مرګلی منیجر صاحب تاریخ صاحب هغه مونږ له میوټیشن نکړو ما اوس د عالم راغلو دغه خواله اوس تاریخ صاحب سره هم تاسو میلاو تاریخ صاحب رادی خوښی تاریخ صاحب راشي اول خبر تاسو ډیر زیاته مننه کوم چې تاسو په ډیر مصروفه زندګۍ کې په مصروف وخت کې تاسو مونږ راغوښتل او انویټیشن نه کړه تاسو مونږ مني ده شکریال سیل وکړه ډیره ښکلې علاقه ده ډیره زیاته شکریا ده کوم تاسو ډیره زیاته مننه تاسو هم د خپل قیمتي وخت نه څنګه ټایم وستو تاسو زما طرف ته راغلی او زما دعوت ډیره مننه صدیق صاحب د دې زی و زو تاسو تاسو یم زما خو دلته چې تقریبا یو نیم کال وشو او د دې زی خایس خو ګاره سره پټنری رسوات خو ویل هغه تقریبا خو دې تاسو معلوم دي خو د هر زی خپل خوندونه خپل دي د دې زی اندازه تاسو واغسته او دا خو جبد زوم د ریټرن شاته د علاقه د مونږ په نظیره دې ته د چپریال خوړ د هرنی دوه د خپل هرنی وای موږ د خوړ وای دا مخامخ د تاسو رکی ملک بره گئی بره علاقه چې د سدو صاحب دا شپن غر دی او دا شپن دا پر علاقه ده او دې سایت ته چې تاسو ګورئ مخامخ تاسو په بلډینګ ښاری دا د وینې تانه ده دا پوری مخامخ ده مخامخ در وینې تانه ده او د دې شاته چې دا کوم علاقه پر سره دا شور ده دا شور شور بر شور او به دې منځ پر لاټ شین بیا اگر ټیو چار دی نو متا سوره دلې ها بالکل زبردست ډیر مننه تاریخ صاحب چې تاسو خپل قیمتي خبرې دي کتون کو سره شیر کړی د تاسو ډیر شکریا ده کوم اول نمبر خو تاسو مونږه انویټیشن نه کو او دیم نمبر خبر چې تاسو به قیمتي وخرا کا او مونږ سره وګرځي دی او د دې علاقې مونږه اکسپلوریشن وکړو بس مو خاصین تاسو ته پته راځي بینک کار تاسو ته پته راځي تاسو جابي او دا تاسو راغلی نو تاسو به ځمانه مونږ تم د اوټینګ یو مکمل وخت نه مونږ پکې بارې ربین نه ټایم او دا دې راغلی تاسو سره به نه اوټینګ مو مو سیر سپاټي به وګړي وخت مو سره فری شي او ګورې پون بل دې علاقې د خلک کې دي نو ماشاالله دا ډېر زبردست خلک دي بالکل